بالكل ولولي باج يقولي دون غير ازران دي كده دي دي وام دون غير ازران دي بولي كده دي دير مدير بهذا فون راتا كاينن ماما كان ماما كان ماما زي كوزو المشكي ما تفهم كان انه ده زولان ما بيهم وكان شدا ماما ده زيد كوزي دي مبارك سا ده ايه ده ماما ده زيد كوزي دير خوند كي بسيزر تار بيت ماما ده زيد كوزي خوند ركي ماما ده زيد كوزي خنو تيتس في وسنستا ده زيد ماما ده زيد نستا اغا چه كم بي نه چې اغا بیا خوند قطر درکوي او دير يا ماما د زوی کوزه ډېر خوند کوي اکا د زوی بلادم ډېر والکاش خوند نه کوي نو باجی ګولې سره ته ویل غواړي چې درته راوړي دي جی کوم زه ما د ته خم کول دا ستې به څو کریم او کوم ته سو شو او بلافي جی جی ما وړه د ماما کړه نو غلط ټول مخفي په سوره مې زما خوند کې نه وي زما سلاني وي قسم ما خما خو ټول مخ باندې ولا ګول سر سره راپور سو بلافي په سو شو ولا ګو ټول خپل مخانه ته دیس خوشاله وي دا بس ما مخ نه ال مارشي نه دوی ما شام کوم رنگونه نن کوم رنگ نو دا چې ټول ولا ګوي خورکی په یورز به ختم سوي نو نو دیس خوشاله را ته به خوشاله مال کې دیس دې استعمال کې خوند ور کې دې سي دی نه نه دو درې د نه خو به راو غړي نو دې د مخ خوند ور کې او ریزلټ شه ریزلټو دې شې ریزلټ ورکو کسان د دې قسم اخستو په پرنس مې چې را دې خوش که خوش کو نن مې مخ ته ګورو چې لاس ته راو په قسم د ډېر غوړه د ډېر شستې چې راغلم بالکل باجی ګل عزت تاسو تمام د ګلابي کم فیس واش دی د مخ سپین او غړ ساتي جی بالکل ما سي ما نه غوړې دوه ما زه به ور دورې ما غوړې وای ته را کړه ته شي راوړې زه به مخ ور باندې پرمې زنه بیا که کنډیشن دې راته کې کوه د کې او کوه والله بس دا کنجوس ملګری څه خوند نه کوي ما هغه کو را وړي ان جوا مې را باندې شنو وای هغه لګي هغه لګي نو ما څه مې پروانه لري د نو لوخ بيتي ولګوي ازه بجګولې بس د دې د پارا زدر تم چکور دی ودان ډیر زیاته مننه او بجګولې ډیر مننه شریف اند راته وکي مننه ما دوی ته پی د ستو له تاو د تایر وای بواري جره ته به خو وخت کم سو دزایر خان په لاس ګړی و مجد دلی پتر وای و دزایر خان په غاړه ستر یو مال دل پر نه یو مال دل پر نه یو ډیر زیات مننه زما خورکی ول د طاهر په غاړه ستر یو مال دل پر نه یو نو یقینا زهر بھائی چې دا کومه سندره ده ول دلته یو جنې و ډیره مې خوښیږي دا نبی چې مطلب دا تقریبا د څلور کال یا درې کال مخکې بس په ټول کې دا سندره ډیره خوښ ول دلته یو جنې و ډیره مې خوښیږي واقعي څه سندره ده ا دې پروموم په دا میوزیک کې ده شاګدا دا نبی خان سیدی غدا میوزیک دی وسیدی دا غا میسج را تکړه دی بیا مې ریږي منظور هغه له تاریخ شبکې سنټر سره میسج را تکړه دی ډیره زیاته مننه او منظور هغه چې دی ټلیفون را کوي ولور خامه خجلبی درستم زلیخا زلوبی زلوبی ولڅکوم زلوبی درستم نوري دی هغه څکه نور والله خوراله خوراله تیر کور دانه خورتو نه هغه ما یاد کی مال هغه را لبلاړې شراله بلاړې هو بلاړې ازه ټیک تیر زات مننه منظور هغه ډیر زات مننه ول نور و چلس نو ډیر زات مننه او تر به د نسیم برادرز چې یو څو رسونه غلې ول هغه رسونه چې نن په ورځ کې دی ډیر زیاته پروډکټ دغه وړي دي نو باغ کې چې دی ور سره دی څوک سره دی عبد الشکور میناري نوې کیمپ سرانان ایون د بل سره راسته ولې دي چې دی څو مال نو وړي دي نو ډیر زیات مننه او بل د نسیم برادر ډیسپلی د طاهر بي دین ډیسپلی راسته ولې واه ماشاالله دا ډیسپلی د کې تاسو وینئ نسیم برادر چې دی ول وس ورس په ورس دی ول ود کی کنه دا بالکل هغه پر ګور پر ډیسپلی کې ټول پرفیمان شې دی روز واټر دی تیل دی ایچ آر سی ان کې هیر ریمور کریمانی شې دی بیوټی کریم شې دی اور لوشنان دی پکشي کې اور کول کریم دی پکشي کې یعنی پورا شستا ډیسپلی جوړ کړی دا او یقینا هم ډیر د محنت کار کړی دی کورې ودان
نو زربې چې کوم د نسیم اند برادرز دی خو نو ز بیسټ لوک د کاسمیټیک سره ډیر زیات خواري هم کاږي خواري داسې کاږي چې کله هم ودی ته ګرا کراسي که دانه غواړي که الته د هولسیل په حساب وړي نو دی په ډیر احترام سره ور پډیر مینا پډیر محبت سره د بیسټ لوک پروډکټ دی ترکی اور چې شامل هم تر بیا دا دولت شاپینګ سنټر سبزل روډ سره سلامون راته کوي دولت بای چې دی کمنټس کې مرسته سلامون راته لیکي دولت جان ډیر مننه کوم د دولت خان چې کوم دکان دی زهر بای دلته د کوزدو او چې کوم دسمنونه دي هغه په دا حواله سره دولت شاپینګ ډیر زیات مشهور دی شان دا خو نو باید چې مشخل خبر کون دلته خو نو مطلب تیار دسمنونه ملای بیش بالکل کور چې دسمن تا تندر کیم سم د کوزدو دسمن کوزدو ما دا پریک تجربه سوې ده نو میسج کرا سره دي قدر مونو میسج نه بلکې ادرسونه را سره دي هم د سرپل دي زربي کچیر ستا اجازه وي ال رحمان پنصار ستور سبزل روډ او سرپل نز جامع مسجد فاروقیا کوټه انیب شاپینګ سنټر دکان نمبر 14 عبدالرحمن شاپینګ سنټر سبزل روډ سرپل کوټه عبدالرحمن شاپینګ سنټر زربي اوس یو ډیر شایسته شاپینګ سنټر دي د سرپل باندې د سبزل روډ خلاص شوی دي چې ورشي وي ویني ډیر زیات شایسته دي ان شاء الله موبایل چې ورشي ماو تام بشدي په یو ورځو کې د سیدو شاپینګ سدیم کول کړی په خوشحال روډ کې اته دیم کول کړی دی امان الله سدی هم کول کړی تل درزو د دس دیم کول کړی دی نو بس ول کوشش وکړو چې ان شاء الله تعالی تر ټولو ځای پورې به ځان رسو بسم الله شاپینګ سنټر مدرسه گلی کلی فیض آباد سمنګلی د بلال شاپینګ سنټر جے روډ کوټه کلاسیک شاپینګ سنټر جے روډ کوټه اسد خان اینڈ زویب خان اوورلاک سنټر سپینی روډ کلی مبارک الخیر شاپینګ مال جے روډ ہدا کوئٹہ الاسف شوز اینڈ شاپینګ سنټر جے روډ ہدا کوئٹہ اور بل ایڈریس چې رسره دي زار بھائی هغه دی عمر شاپینګ سنټر دوانی چوک پښتون باغ دی کدره ما خل د تاهر وی په دا مجلس تاسو سره نسخه از ما سر په خلاص بزیب له دی هم شوره ولا شو در لګا په او یو دا چې کم چوکو درانی چوک یا چې تا وره غنګ وو هغه دوانی چوک دی دوانی صحیح دی دوانی چوک دا خو بل روز کدره مون یو زموږ یو دوست نو صادق هغه واغه راته ویل ول ستوري مې ته جان څنګه پیدا شې ما و شکر و چې نه ما مې مال دلې مو ول اصلي پروګرام ول ډیر خوند لکم دل مارتل کم پروگرام ولا سی دو پروگرام او هغه ریچ ده هغه دی شارټ ینل د دو پروگرام نو مارتل ښه پروگرام دی کور مدن ول استان دیوال څنګه می شغه مارتل زمان دیوال و دوانیت شه ما مارو درانی شه نو د دې خبرې ته کومي وافته کیږي نو هر ورځ ما د زملاو سو د ما د چیرې دای سب څنګه زار به ټلیفون وکم هم دای نه صاحب چی به وي یو ګورم چې څنګه سره د ټلیفون ګورم دای صاحب اخر دې ورو ته راو ستره دک څه د خیر به به زموږ ته خپل اوس السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته اخر کی څوک لکه مزه رانی او مخانی او دا مال د کتلا غ دایر او څنګه شي په خیره جی بالکل شي الحمدلله رانی خورکی ته څنګه په خیره شکر الحمدلله شکر دې چې نن په کال ولګې دي ډیر مننه چې فون لپاره هر کله درته کو مننه درته کو څه درا وړي دي چې دون په تلوار دې ټلیفون ملاوي نه په تلوار مې نه لسال چې نو ګوت ماتې سولې نه ملاوي دې دا ماتې ګوت نه سبا فیشن دي نه یو په لسران چې تل لا فیشن دي ګوت ماتې ودا ډیر غټ فیشن دي ډیر زیاته مننه کو مخور کې ته څنګه په خیره طبیعتونه مزاجونه وخت را سره کم دی ول خپل وړو کې غوندي او شایسته غوندي پیغام چ دی ول دا راته ون غاړي جی بس تایل الله دا یو پښتنه مې ځکه کول پرون مې په بازار کې دی وکړل د بیس لو کلوشن نو ول ما دا پښتنه ځکه کول یقینا هم نو دا خبره ټیک ده پرون نو دی دا به تقریبا پرون چې دی یا به د نن نه سده مارکیټ نن نه سده مارکیټ ته شروع شوی نو تاسو کوشش وکړئ چې ستی کومه علاقه دا شر شول سي د په مختصر الفاظو کې کوچلا کوچلا ته به ان شاء الله تعالی وز بلاندې موږ د غجان څخه پښتنه وکړو په کوچلا کې چې دی کډرمونو الته تاسو فون بند کی به موږ درته وایو چې منظور مارکیٹ کے سید میسجان ستاند یو دو میسجان لوه چې دې نبیه
دا چې کوم مزونه دی وای نبیا انزلا سبا شو ته ضرور راولی وای موږ چې دی وای سلام ورته کو او فریا جانی اوریا جانی نیمرا جانی زیمل جانی ورشانی رسد ډیر زیات انزلا خدا سات په اسلام آباد وی کرال یو ورځ راولم یو لایف شو پر کوم ویډیو باندې لایف شو بم پکې بدل چې په کرسی کې ناسې شاو خا به پر سي ته تړم دا سه خدمت کله کې تړم زه خلاص نه پرځم کنده شان ګرځلې اور وای تارخان زرخان ته ماشام نه سیدا مې سره خو مست دا پورتو سلام ز اس کی خانخیل ز اس کی خانخیل زه ټیک دې رسېت اور بل میسج زربې دادی وای طاهر بای شونګار هاسپټل کې ده وای غوژ سپه تکلیف و اور دعا ضرور توکي ز نوین هاشمین ولا پاک ته روغ صحت ورکي اور داخری میں سوچ نہیں پرین کی یا نہیں دلس خاصه کی پری کی پروا نہ کی دس یعنی کہ ډیر تکلیف دی بیٹھو غش بری کی او دا سم ایت فون ورو اخیا ورن دا ته دا سیمه ته یو سوچ وکای مې جنریشن وکنه چې انسان خدای مکه غوجر پریک یا دا چا پز من نی پز ور پریک پز ور پریک نو دا ډیر زور وړي ور خدای نو چې بدرنګ ایت فون ورو اخ څنګه نو څو در څو به دا ایت فون به غوجه بس تر څو پرې نه دا د لږې غدي جوړ د لږې رنګ هم دا سکین رنګ دی نه دا د لږې غدي چې جوړ چې غټ نه دی پیکې رنګ نه دی د برابر برابر دا یو میسج به تر به اخر ټلیفون کال اخلم ډېر ښه هم بده ډېر سوچ پکې وای السلام علیکم ترخان زرخان بای وای څنګه یا زیم جلال ترین وای ویلکم شرالا ته وایم او پروګرام ډېر ښه جلال ترین کنه جلال دغه نوم دی او جلال اوس لکه جلال الدین حقانی حقانی یا خپل ټلیفون ګورم تر وای وای ګورم السلام علیکم السلام علیکم بس ول پور ول شوی شي شوی شي ورداش خو باران تر به هم یو اخر ټلیفون کال ته مو کور کوم چې اخر ټلیفون بده چای السلام علیکم السلام علیکم و علیکم السلام نایر خان بای سړي مشه درته ان تاسو ورته خان ته نو ډیر ځاته مننه کور دی بدن ولدا ژغ چا ده دا تاسو مې شنه یو ردون کې نعمت درځي د کلیو مر کلاړي دا کلیو مر کلاړي کلاړي بای جانا بس ول اخر منټ دی ول مختصر پیغام راکړي اخر ګول وکړه ګول وکړه اخر چکاوه بس اخیری پیغام بس ټول او دې ته دا وی چې دا موسم خو ټند سوي دی دا ځان دا کله سوي دی دا کله سوي دی ټول کې موسم خو ډېر ماشا الله ټند سوي دی بس دا مې ګرني کوټنا دا مې ګرني دا نه دی بس مخسن کې کې و دې دی او راځي من مرسونی وای او کدا دا دې لکه دا ګاډي شا ولا کړکی چې خلاص کې غا आवाज نه یو ورته आवाज بدل سوال ډېر غټ معلومات را کې تر بل موسم خصوي دی دا کله نو دا به دوی خواته اخسر زموږ په اړه د موسم بالکل برابر دی دا وسم پنکا لګیږي پنکا لګیږي بالکل تر به اخري منټ دی زب اخري منټ کې دا پیغام در کوم کده مونږ د بیسټ لوک ټول پروډکټس کچې راغه د بیسټ لوک بیوټي کریم میریکل فیرنس چارکول فیس واش هیر اویل انګ د سرته لکه تر به چې هغه پتري ایکس فارمولا کې د روشن د بهترین کار کوي دا رنګ دوه قسمه اوس باډي لوشنز ولا دا رنګ کول کریم سو دا رنګ بل چیز تر به پساشی کی رازما پساشی کی گولڈ ماسک ارجن فیشل اور سکن پالش اور رشن تر به نو شامپو زربی پرفیوم دی فلور کې شامپو پرفیومز دی کله بنا دا ټول پروډکشن چې لدا چې تاسو کله هم استعمال کی کله هم چې استعمال کی دا خبر به ضرور پکې وکي چې زهر به یو تر به یو درس هغه جان کور می ودان او دا به وایس چې نسیمن برادرز زنده باد او بزوري پروډکشن دی هغه دا پکې یې شو دا بیسټ لوک بیبی کریم لائٹ بیس میک اپ تھی اور ارجنٹ ڈبل چیز تھی پرائمر اینڈ فاؤنڈیشن ضرور استعمال کی ضرور فیڈ بیک را کی اور فی الحال ڈیر خپل ڈیر درانہ محفل اور خواجہ محفل خپل قربا ظاہر دورانی طرح کی اجازت ظاہر دعانی تھا ظاہر دعانی طرح کی اجازت کہ ہر زئی وسی خوشحال وسی آباد وسی بریالی وسی خدا پمان پما خمشا تاروی خدا پمان اللہ حافظ اللہ حافظ نو کتابون خبرونه شایسته جانان تاسو اورید او امید کوم چې پر دې خبرونه کې چې څه هم اوریدونکو مو ټلیفون کال کړی وي دوی ټلیفون کال خو تاسو اورید چا چې ندی ملاو کړی یا چا ټلیفون ندی ملاو سوی دا غي د پارش دی او بیا موږ مازه در څو غواړو خو په ژوند کې کتابون همیشه یو خبره یاد لري دا چې کل هم موږ پروګرام کو زموږ اخرنی ټکی دا وي اخرنی الفاظ مې دا وي کتابون چې د خپل ماشومان او د خپل کشرانو ش تربیت چې دی کتابونو دا پر معاشري چې دی دا د معاشري یو پو
پور دی پر انسان باندې چې د کم کور ماشومان چې وي یا د کم کور چې کشران وي دوی به ښه تربیت شوی بیا دوی و معاشره ته هم یو ښه روزنه ورکولی سي او دوی و معاشره ته ښه فیډبیک ورکولی سي او دا حق دی پر موږ باندې چې زموږ د معاشرې چې کم کم انسانان دي ول دوی سره موږ شو کو ازي سات قدر من خپل کوربه تعریف سره کې اجازه خپل دواګانو کې میات ساتي زبستا زپاره دوا کوم پاکستان زنده باد پاکستان پاینده باد شو وخت او شش په درته غواړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.